د خبرونو سر ټکی په کندوز کې د افغان امنیتي ځواکونو د پرمختګ دوام او د دې ولایت د بې ځایه شویو وګړو د شمیر ډیروالی. د افغان امنیتي ځواکونو ترمنځ د همغږۍ پر نشتون او د نورو ولایتونو د احتمالي سقوط په اړه د مشرانو جرګې خبرداری. او په بیت المقدس ښار کې د دوه تنو اسرائیلي وګړو وژل کېدل. سلامونه او پرزوینه. نن یک شنبه د تلې اتلسمه او د روانې زیږدیزې میاشتې نهمه نېټه ده. پام وکړئ د هېواد او نړۍ مهم خبرو. د هېواد امنیتي ځواکونو وکولای شول د کندوز ښار په څنډو کې د پام وړ پرمختګ وکړي. د کندوز امنیت قمندان وایي افغان پوځیان به ډېر ژر د طالب جنګیالیو د لمنځه وړو په موخه د کندوز په چرخاب، خاکنی، زاخیل او علیخیلو سیمو کې د ځانګړي عملیات ترسره کړي. د ملي دفاع وزارت هم د طالب جنګیالیو سره په جګړه کې د افغان امنیتي ځواکونو له پرمختګ څخه خبره کړه. لیوی ونی راهیسې په کندوز کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ نښته روانه ده. افغان ځواکونو د طالبانو د ځپل کېدو لپاره کور په کور جګړه پیل کړي. دغه پوځیان بریالي شوي چې طالب جنګیالي د کندوز له ښار څخه په شا وتنبوي. برای چهاردره در خاکنی و در قسمتهای غرب قندوز با واقعیت طالبا در مابین خانه مردم هستن، عملیات جریان دارن. خو په ځینو برخو کې د هوایي ځواکونو لخوا د افغان ځواکونو په نښه کېدل د جګړې په ډګر کې د دوی پر وړاندې ستر ګواښ بلل کېږي. هغه مسله چې په نوې کړنه کې د کندوز په بالاحصار کې رامنځته شوه او له امله یې دوه پوځیان وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. یک واقع دو واقع کې بوجود می او تاسو باور است ما متاسف هستیم، مگر کوشش میشن که تور واقعیت تکرار نشه. باید حدود و صغوری وظایف راست تا قاعده در مهاد جنگ یا در میدان جنگ باید تعریف شوه، فهمانده شوه و از صورت ای که این منصوبین فهمیدن اطمینان حاصل شوه. کندوز مثلا باید خراب قرار داره و یک امی هماهنگی به نیروها نیست، قوایی که ضرورت باشه اسلحه برشان نمیرسه. پا کندوز که د جګړې د پراخوالي ستر لامل له هستوګنې کورونو د طالبانو ګټه اخیستنه او له ترهګرو د سیمې هیوادونو د څارګرو ادارو ملاتړ بلل کېږي. هغه مسله چې د ملي دفاع وزارت هم پرې ټینګار کوي. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی په کندوز او نورو ولایتونو کې د جګړې زور اخیستل د غیر مسلکي کسانو د ګمارنې په برخه کې پر افغان امنیتي مسؤلینو د یو شمېر کسانو د فشارونو له امله بولي. نوموړی ټینګار کوي چې له شته ننګونو څخه د وتلو لپاره یوازې حکومت نشي کولی سمون رامنځته کړي، بلکې اړتیا ده چې ګوندونه او سیاسي څېرې هم د سمون رامنځته کولو په برخه کې له حکومت سره یو ځای کار وکړي. ښاغلی غني زیاتوي وروسته له دې به اجازه ورنه کړي څو ډلې او یو شمېر کسان په دولتي ادارو او په ځانګړي ډول د هېواد په امنیتي ادارو کې د سمون مخه ونیسي. بخش عمده مشکلاتی که در دو سال گذشته در قندوز، هلمند، روزګان و سایر نواحی کشور اتفاق افتاده است از این جهت نبوده است که سربازان و افسران ما توانه مقابله با دشمن را نداشتند، بلکه به علت سپردن وظایف مهم به کسانی بوده است که از شایستگی مسلکی برخوردار نبوده و با ملاحظات غیر مسلکی در آن مناسب گماشته شده بوده. فشار آوردن بر مسئولین برای تعیین افراد نالایق در مناسب نظامی از علل عمده تلفات نظامی و ملکی بوده است. تداوم این وضعیت به هیچ صورت قابل تحمل نیست و کسانی که در برابر اصلاحات مقاومت کنند و یا در فساد و مافیاگری نقش داشته باشد با آنان برخورد قاطع خواهد شد. از این پس باید ترفیعات افسران اردو و پلیس بر اساس دستاورد محسوس مسلکی صورت بگیرد. اصلاحات در بدنه نظام به جایی نمیرسد اگر در گرگانهای مهم آن اصلاحات صورت نگیرد و باید بگویم که بدون آن نه برنده جنگ خواهیم بود و نه برنده صلح.
د امنیتی ځواکونو ترمن نه همغږي او ناسم مدیریت د هیواد د ډیرو ولایتونو د سقوط لامل کیږي. د مشرانو جرګې رئیس د دې مطلب په څرګندولو سره خبرداری ورکوي چې د هیواد په وروستیو ناخوالو کې د سیمې څارګر ادارې پوره لاس لري او په نظام کې دننه نفوذي کسان د هیواد د یو شمیر ولایتونو د سقوط لپاره د سیمې له څارګرو ادارو سره خپلې همکارۍ ډېرې کړي. له یو ورځو راهیسې په کندوز کې جګړه روانه ده. طالبان د دې ولایت په شاوخوا سیمو کې شتون لري او پر افغان ځواکونو او ولسي وګړو بریدونه کوي. تر دې وړاندې د هیواد لوړپوړو امنیتي مسؤلینو ټینګار کړی و چې کندوز به کله هم سقوط ونه کړي او دوی به تر اګر سخت وځپي. ای عملیات بر سرکوبی کامل ملا سلام، ملا جنت گل و امثال هم شد. ما ای جنگ به خانه خانه و به لانه ای از اینا خاطر رساندیم در هر جایی که اینا خود پنهان کردن در موجه جنگ برشان میرن. دشمن تا منگا هیچ کلا دا مجال ور نکلی چیز منگا خلق و پسد باندی ناوڑا عملیات بکیم دا اوز منگا تدابیر طول بشپر چوی دی. خو پختنه دا چې ولې کندوز یو ځل بیا له ننګونو سره مخ شوی دی. نه پیگیریس، نه تحقیق است در این باره، نه هم دولت دلچسپی داره. دولت یک دولت است که کوشش میکنه روز خود تیر بکنه، روز خود بچلانه با دروغ، با راستی، با دیگه و با دیگه. مدنی فعالین او د مشانو جرګې او شمیرغړي په کندوز کې د جګړې د پراخوالي ستر لامل د افغان امنیتي ځواکونو ترمنځ د همغږۍ نشتوالی بولي. مدیریت اصلا در ارگانهای امنیتی وجود نداره، بنابراین که در ولایت ها به اساس روابط تعیین میشن که بنابراین نه هماهنگی وجود داره و نه اونا یک مدیریت خوب داشته باشن. خود مشان و جرگی مشر دو دوگو ننگوان و بنسټیز لامل د سیم هوادون و ترگریز لاسوهنه بولی. دو دنیا نه خواهش من هیڅ د افغانانو د سند مجلس چې لکه څنګه چې زمنګ د افغانستان مظلومیت د سلويخ کله ثابت شوی چې غونډیان او دلته د غونډیان شوم اهداف زمنګ د اجیرو مزدورانو په توسط پلی کیږي زمنګ په څنګه ودرې او د افغانستان مظلوم خلک دغه حالت نه وباسي. په داسې حال کې چې تیر کال د کندوز د نسکوریدو د څېړنې لپاره حقیقت موندون کای کمیسیون ګمارل شوی بو، خو د یو کال په تیریدو سره د مدیریت کمزورتیا او پلسګونه نورې ننګونې د دې لامل شوي څو دغه ولایت یو ځل بیا د طالبانو منګولو ته ورشي. پرون په کندوز کې څو تنو ماشومانو د لوږې او تندې له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی. د مشرانو جرګې اداري پلاوی د دې موضوع په څرګندولو سره په کندوز کې امنیتي وضعیت ګواښونکی بولي او په روانه جګړه کې د ډوډۍ او د څښاک اوبو پرته د ډېرو کورنیو له بند پاتې کېدو خبره کوي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د دې ناامنیو لامل د پاکستان د څارګرې ادارې لاسوهنې بولي او د کشمیر په چارو کې د پاکستان د ځانګړي استازي وینا چې ویلي دي په کشمیر کې امنیت د افغانستان پر وضعیت مستقیم اغېز لري په کلکه غندلی دی. د کشمیر په چارو کې د پاکستان ځانګړي استازي مشاهد حسین په دې وروستیو کې ویلي د افغانستان او کشمیر ناامني له یو بل سره په نیغ ډول اړیکه لري او د دغو دوه سیمو لانجه باید په یو ډول حل شي. په همدې لړ کې دغه څرګندونې نن د مشانو جرګې د یو شمېر غړو له سخت غبرګون سره مخ شوې. پاکستان اته فکر میکنه که اگر ما خواسته باشم د افغانستان صلح میایه، اگر ما خواسته نباشم نمیایه. او آتشه و او یزم تیل انداختی که در افغانستان آماده آتش ساخته، او آرام آرام دامنگیر حکومت های پاکستان میشه. د مشانو جرګې رئیس دیات پاکستانی چارواکي دغه څرګندونې غیر عقلانه بولي. دغه خلکو کار ده چې دوی جهل و سر تر اغره ده او هغه څه چې دوی په زړونو کې د افغانستان دپاره د څلوېښت کلونو کې تیرېدل نن به انشاءالله رسوا کیږي. بل خوا د مشانو جرګې یو شمېر نور غړي وایي په کندوز کې د لوږې له امله ګڼ شمېر ماشومانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. در جنګ گیر آمدن و از گرسنگی جان میدن. بداد از این مردم حکومت وحدت ملی با قدالره که از بروکسل آوردن برسن. چند تن اطفال از نهایت گرسنگی اونا جان دادن. نبود آب، نبود برق، نبود مواد غذایی از جمله چالش های بسیار جدی و نگران کننده مردم کندوز است. با برطبق که در کندوز یو شمیر اوسیدون که هم پیاد ولایت که در خوړو او څښاک اوبو د نشتوالي له امله سر ټکوي. مواد غذایی
گابچ کی پیدا نمیشه دکانا بند است کل کی در بدر است نان پیدا نمیشه او پیدا نمیشه کل کی در خونه قید مونده د کندوز د پولیسو مسولین په دې باور دي چې د ترهګرو د ځپل کېدو لپاره اړین امکانات پواکې نه لري زمانی که دشمن با 82 مجهز باشه دشمن با سلاح‌های ثقیله مجهز باشه و اوزه با یک مل کلاشینکوف چی کرده میتون په کندوز کې لوو ورځو راهیسې نښته دوام لري اوس د ملي شورا یو شمېر غړي په دې باور دي چې حکومت د پوره تجهیزاتو په شتون سره بریالی شوی نه دی څو کندوز ښار د ترهګرو له شتون څخه پاک کړي د کندوز د امنیتي مسولینو ناغیړي او بې پروايي په دې ولایت کې د اوسني وضعیت اصلي لامل دی د خطناو په نوم د بنسټ مسولین د دې مطلب په څرګندولو سره وای حکومت د کندوز جګړې په تړاو د خلکو او د قربانیانو د کورنیو پر وړاندې ځواب ویونکی دی او باید والی او د دې ولایت امنیتي مسولین له خپلو څوکیو ګوښه شي په کابل کې د نوې کرخې بنسټ غړو نن یوې خبري ناسته وویل چې کندوز د امنیتي مسولینو د ناغیړۍ له امله له انساني غمیزې او ناامنۍ سره مخ شوی دی دوی وایي حکومت د ولس پر وړاندې مسولیت لري او باید امنیتي مسولین او د کندوز والی په خپلو دندو کې د ناغیړۍ له امله ګوښه کړی شي غفلت مقامات حکومتی و همچنان معاملات در پشت پرده وجود داره که بیشتر کندوز تانسته تا امروز به این حالت برسانم په همدې لړ کې د دې بنسټ مسولین له حکومت څخه غواړي چې د سولې پر سیاست له سره کتنه وکړي او همدارنګه د طالبانو د ځپل کېدو لپاره جدي ګامونه پورته کړي حکومت باید به سیاست پروژه‌ای و به انتهای مصالحه‌گرایی خیش تجدید نظر نموده در عوض توجه جدی در سرکوب این دهشت افغانان و شورشیان را روی دست بگیرد سیاست‌های ناکارا، سلیقه‌ای و قومی خود را زیر نام صلح و گفتگوهای صلح که به این بهانه برخی از گروه‌ها و ترورستان را براحت می دهد خاتمه بدهد. دوی همدارنګ زیاتوی چې په نام نه ولایتونو کې د خوراکي توکو او اوبو نشټوالی او د جګړې پراخوالی د دې لامل شوی څو د دغو ولایتونو اوسیدونکي بې ځایه شي دوی له حکومت او مرسته رسوونکو بنسټونو غواړي چې له جګړه ځپلو سره د مرستې لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي یک تعداد مردم در کندوز به خاطر ګرسنګي یک تعداد مردم به خاطر ارتباطاتی که از لحاظ قومی اونجا دارن و یک تعداد مردمی که به اساس مهاجرت های ناهنجاری که در اونجا زندگی کردن امروز به کابل رسیدن به تخار رفتن به مزار شریف رفتن په همدې لړ کې د یاد بنسټ غړي په کندوز کې د افغان امنیتي ځواکونو په عملیاتو کې د پڅوالي ستر لامل د وسلوالو مخالفینو لخوا له پولیسي وګړو د سفر په توګه ګټه اخیستنه بولي او له افغان ځواکونو خپل ملاتړ په ډاګه کوي له درې زرو څخه ډېر کندوزیان په دې ولایت کې د جګړې له امله مزار شریف ښار ته کډه شوي دي دغه بې ځایه شوي کسان اوس مهال په خراب وضعیت کې ژوند کوي دوی وایي د خوړلو او څښلو لپاره څه نه لري او ماشومان یې له زده کړو بې برخې شوي دي او تر دې مهاله یې هیڅ بنسټ له دوی سره مرسته نه ده کړې کندوزیان دا دوهم ځل دی بې کوره کېږي دلته ډېری کورنۍ چې بې ځایه شوي دي بلخ ته راغلي دي او پر مشرانو سختې نیوکې کوي خداش بشرمانی تا که ما را سیاسرای ما را عمر عزت ما را دیجه شما خاک کشیده دوی یوازې بریالی شوی دی چې لا وژل کېدو وژغورل شي او د خوراک لپاره هیڅ نه لري او ټینګار کوي چې تر اوسه ورته پاملرنه هم نه ده شوی از دولت مرکزی هم جدی تقاضا را میکنیم که اونجا دا اونجا شیشته سیل مردم تماشای مردم قندوز نبینند که دیجه مردم قندوز به چی حال روان است مردم قندوز به مشکلات مواجه هستند باید به مردم قندوز هر چه عجل رسیدگی بکنه دیر دی دولت نه دا غواړم چې که دا مسله نشي حل کوی نو ایسه یو طرفه کی یادی هغو ته وسپار یادی دا شي چې مقصد دا موږ غریبان خپل ژوند دلته په مخ ویسو دین ختې ماشومان هم له کړاوونو سره مخ کړي دي بلخوا په کابل کې د ولسي جرګې ځینې غړي خبرداری ورکوي که چېرته ژر دې وضعیت ته رسیدګي ونه شي دوی به لارو ته راووځي که عجل لاس په کار نه شي بیا موږ مجبور یو چې په خپله راووځو همدغه شان د ټول افغانستان باندې په ټولو قومونو او په تربګنیو او په پرګنیو باندې غږ وکړو او دوی بیا زموږ سره یوځای شي بیا د ارګ دروازه ته ورشو د ارګ دروازه وټکو چې وروه ته کې څه تو منتظر چیشته کسایی که نتونستن دوستای ما که اونجا هستن برادرها و خواهرای ما هستن باور بکنین شب روز من هیچ خواه ندارم تو متوجه میشم چی حالت است هر باری که من یک بار که تماس مرخ میشم و پرسان سان میکنم بار دیگه من نمیتونم وزیو پرسان میکنم
له دې سره سره چې هڅه مو وکړه د کډوالو ریاست نظر هم له ځان سره واخلو، خو له ډېرو هڅو سره سره بریالي نه شو. او یاد لري چې دا بې ځایه شویو کره شمېر نه دی روښانه، خو ویل کېږي د دوی شمېر ډېرېدونکی دی. د تخار والی محمد یاسین ضیا وایي په تخار ولایت کې د کندوز بې ځایه شوي ماشومان د نسناستې په ناروغۍ اخته شوي دي، او د سړې هوا له امله یو ماشوم په دې کمپ کې خپل ژوند له لاسه ورکړی. بلخوا د تخار د عامې روغتیا رئیس وایي نږدې 2900 ناروغان په تخار کې د بې ځایه شویو کورنیو د پنډغالي روغتیایي مرکزونو ته ورغلي. په تخار کې کورنۍ بې ځایه شوي خصوصا ماشومان له ستونزو سره مخ دي. د تخار والی وایي ماشومان د سړې هوا له امله له خولې ولمنې شوي دي، او زیاته یې کړه تر اوسه نړیوالو ادارو ورسره مرسته نه ده کړې. دوچار امراض تبیز که شدن کلینیکای سیار ما با ما طور گزارش میتن که تا فعلا در حدود 8000 کودک ادویه گرفتن، مانایش است که اونا مریض شدن که ادویه گرفتن. بلخوا د دې ولایت د عامې روغتیا رئیس وایي 2900 تنو ته درمل ویشلي، او زیاتوي د حامله او میرمنو لپاره په پنډغالي کې 15 روغتیایي مرکزونه جوړ کړي دي. فول خواهرای ما که حمل داره و یا خواهرای ما که زخمی است یا برادرای ما که زخمی است، برای اینا کم سهولت های بیشتر خلق کردیم، برشان خانه گرفتیم و ضمناً در کلینیک راجسترشان کردیم. اوسوس ویل کېږي 4000 کورنۍ تخار ته بې ځایه شوي دي، او په یاد ولایت کې تر شنه اسمان لاندې ژوند کوي. ولسمشر غنی باید د نندارېزو کړنو پر ځای د امنیت، خوندیتوب او له شته ستونزو څخه د هېواد د راویستنې لپاره اړین تدابیر تل لاس لاندې ونیسي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي د دې مطلب په څرګندولو سره په ښکته څوکیو د کسانو په ګمارنې او لرې کولو نیوکه کوي، او له ولسمشرۍ ماڼۍ غواړي څو د ټیټ رتبه کسانو د ګوښه کولو پر ځای دې لوړپوړي حکومتي چارواکي له خپلو څوکیو لرې کړي. افغانستان یو له هغو هېوادونو څخه دی چې هره ورځ ستونزې ډېریږي. ولسمشر غني اوسوس په ناڅاپي ډول دولتي ادارو ته ورځي او ناغېړي کسان له دندو لرې کوي، خو د ولسي جرګې غړي وایي دا کارونه نمایشي دي او باید لوړپوړي کسان له دندو لرې شي. متاسفانه کنا یک خانم بسیار ورزیده را که موین وزارت ساعت آمست پس میکنن و بیوز ازی که برای والی قندز پس کنه، بیوزی که آس والی فرار بدار بزنه، بیوزی که قماندان امنی قندز اینا جزا بتن، اینا را باید به کابل میخواستن، اینا را در مزار ها محاکمه میکردن، اما متاسفانه به گپای اینا دست میزنن که قدر تاثیرات بسیار زیاد بالای زندگی مردم افغانستان نداره. مدنی فعالان وای ولسمشر د دې لپاره د هڅې کوي څو ځان خبر ساز کړي. رئیس جمهور با این عوام فریبی ها تنها میخواه فقط خبر بسازه و مردم را متوجه کارها و حرکت های نمادین خود بکنه، و یقینا که ما دستاورد در رابطه با کار درست و جدی در افغانستان به هیچ وجه نداریم. خو خلق بیا په ورستوی که در ولسمشر در کلن استایه نکوی. کسایی که کار نمیکردن اونا را برکنار کردن تقدیر میکنیم، و در ضمن ازی از رئیس صاحب جمهور میخواهیم که بجای از اینکه در شفاخانه ها برن و در حوزه ها برن، باید درباره کندوز، درباره المان و فرا و بادغیس که 60 نفر در اواخر تسلیم شد، باید در او باره فکر کنند. برای در ولایت ها بررسی کنند که کل ولایت های ما در خطر مواجه است و سقوط مواجه است، مردم بیچاره و بی سرپناه شدن هر طرف میره، دی باره فکر کنند. دا په داس حال که دا چی سمو دا مخ که ولسمشر دا نهم حوزه دا امیر دند هم زنده ولی و اول هم دی عمله پای طولنیز و پانو که هم دیرو خلق و ملاتر کرده و. د بشری حقونو د نړیوالو کنوانسیونونو سپارښتنې په افغانستان کې له 50 سلنو څخه کمې پوری شوې دي. د عدلیې وزارت مرستیال وایي چې افغان دولت له درې کنوانسیونونو څخه سپارښتنې ترلاسه کړې وې چې ټول ټال 401 سپارښتنې کېږي، او په څلېرویشتو برخو کې تنظیم شوي دي. نوموړی زیاتوي چې د سپارښتنو د پلي کېدو کچه د قناعت وړ نه ده. افغانستان د بشري حقونو له اوو نړیوالو کنوانسیونونو سره یو ځای شوی دی. د عدلیې وزارت نن د دې کنوانسیونونو د پلي کېدو او غوښتنو په اړه په جوړه شوې ناسته کې وویل چې د دې کنوانسیونونو په برخه کې د ماشومانو له میرمنو سره د زور زیاتي د مخنیوي، اقتصادي او ټولنیزو هغو کې 401 وړاندیزونه ترلاسه کړي. میزان تطبیق سفارشات بسیار پایین است، یعنی حتی د 3-4 مورد اگر ما بالاتر از 50% باشیم، دیگه در کل موارد دمی 401 سفارش متاسفانه میزان تطبیق بسیار پایین تر از 50% است، که ما فکر میکنم یک زنگ خطر است برای دولت افغانستان، برای ادارات مختلف دولتی که
باید سفارشات تطبیق بکنه. بلخوا د بشری حقونو کمیسیون وای باید په دې برخ کې شوی غوښتنې پلی شي. جدی گرفته شده این سفارشات خیلی مهم هستن در کمک های بادی که به افغانستان در رابطه به حقوق طفل و حقوق بشری در مجموع حقوق زنان و به دولت افغانستان ارائه میشه. ای مربوط به می هستند که دولت چقدر متحد است با این سفارشات و جنبه تطبیقی زوره تطبیق. خود عدلی وزارت وای تر و 121 غوښتنې پلی کړي، 9 سلنه د پلی کېدو په درشل کې دي او 9 سلنه نور بیان نه دي پلی شوي. نړیوال خبرونه تر لږ ځنډ وروسته ملته مو کوي. نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. په بیت المقدس ښار کې د پولیسو د یو مرکز سره نږدې د ډزو د یوې پېښې له امله لږ تر لږه 2 تنه وژل شوي او 6 نور ټپیان دي. اسرائیلي پولیسو ویلي دي چې دغه برید ترهګریز و. د راپورونو پر بنسټ برید کوونکی چې د ختیځ بیت المقدس فلسطیني اوسیدونکی و، له یو موټر څخه یې ډزې پیل کړې چې وروسته د پولیسو لخوا ووژل شو. ملګرو ملتونو د یمن په پلازمینه سنا ښار کې د سعودي عربستان په مشرۍ د هوایي ائتلاف مرګونې برید سخت غندلی دی. د راپورونو پر بنسټ د سعودي عربستان په مشرۍ د هوایي ائتلاف د برید د وژل شویو شمیر 140 تنو او د ټپیانو شمیر 1500 کسانو ته رسیدلی دی. د یمن په چارو کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي دغه برید خطرناکه بللی دی. د امریکې د ملي امنیت شورا ویان هم ویلي دي چې هیواد یې د سعودي عربستان په مشرۍ ائتلاف څخه د ملاتړ په اړه بیا کتنه کوي. د سوری په حلب ښار کې د خونړیو نښتو د پای لپاره شته هڅې اوس هم بې ګټې دي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د پرون شپې په ناسته کې په حلب ښار کې د سوری دولت د هوایي بریدونو د پای لپاره د فرانسې وړاندیز شوې مسوده د روسیې په ویتو سره رد شوه. بلخوا په سوریه کې د اوربند په اړه د روسیې وړاندیز شوې مسوده هم رایه ترلاسه نه کړه. د لیتوانیا وګړي نن د دې هیواد د پارلمان لپاره د 141 استازو د ټاکلو لپاره د رایو صندوقونو ته ولاړل. تمه کیږي چې د محافظه کارو ګوندونو په پیوړي کې دو سره د دې هیواد د سوسیال ډیموکرات ګوند حاکمیت هم پای ته ورسیږي. داسې وړاندوینه کیږي چې ټولنیز موضوعات لږ کمه تنخواه د لیتوانیا د ډیرو ځوانانو کړه کیدل او له روسیې سره د اړیکو شته ننګونې هغه موضوعات دي چې د ټاکنو پر پایلو به اغیز وکړي. اقتصادی خبرونه هم تر ځنډ وروسته ملته مو کوي. او دا هم یو اقتصادی خبر. د افغانستان 50 سلنه پټاټې یا کچالو له بامیانو څخه ترلاسه کیږي. د دې ولایت د سیمه ییزو چارواکو په وینا د ترانسپورتي لارو نشتون، د کچالو د معیاري زیرمو نشتون او له پاکستان څخه د کچالو واردات د هیواد اقتصاد او په ځانګړي ډول د بامیانو اقتصاد ته جدي ضربه ده. د بامیانو د کرنې ریاست د شمیرو پر بنسټ هر کال په بامیانو کې له 400 ټنو څخه ډیر کچالو ترلاسه کیږي. کچالو په بامیانو کې ډیر خل کیږي او د ډیرو کورنیو ژوند ورپورې تړلی دی. د تلې په میاشت کې په بامیانو کې د کچالو د حاصلاتو د اخیستو وخت وي. ځینې بزګران وایي چې د کچالو د خرڅلاو له درکه یې نه یوازې دسترخوان رنګین شوی، بلکې ماشومان یې هم ښوونځي او پوهنتون ته لیږلي دي. خود مه کیس مکنم او خود مه د بازار مبم د بازار عرضه مکنم همزو د مثلي بایګ او قلم او کتابچه د وشتکای خو میارم دیگه یش هم امور خمسته که تخمیانه زیاد داده این سال موره. چند خانواده را مشخص دارم که قبلا اولادای خود مکتب نمیموندن، چوپان در چوپانی رایی میکدن بخاطر که وضع اقتصاد از اینا خیلی ضعیف بود و حال امو اطفال از اونا در پهانتون درس میخوانن. دوی وای لاتی رو 50 کل نراحیسی چی سری خونی ورته جوری شویدی در دوی در جوان وضعیت هم ور سرای خشوایی دی. ذخیره نداشتیم، زیاد کچالون ما 40% بود، حالا که ما ذخیره گرفتیم حالی در 5% رسید، از خاطر که ذخیره یک چیز خوب است. دوی زیاتوي د لارې خرابوالی جدي ستونزه ده او یک اولنګ بله سیمه ده چې ډیری مېرمنې د کرنیزې ناروغۍ له امله سر ټکوي، خو وایي سږکال یې حاصلات ښه وو. مریضي داره، مثلا یعنی کچالو تخم که یعنی میرمیشانیم باز یعنی خراب میشه، گندره میشه، بازی کچالو نمیکنه، بیخی خراب میشه. چرا اوت رقم است؟
نمیفهمم که یه عیبی چه خاطر است از خاطر که زمستان تخم شسای نگاه نمیتونیم یا از اصل تخم خراب است. بلخوا کروانگر وای ده کچلو حاصلات بیخی دیر شویدی. از پیش هم مردم زحمت میکرد دیر رقم نمیشد. همین سال که زحمت کده یاد نظر تخم شست. په بامیانو که ده کچلو ده بستبنده یا مرکز ده چه ده ورزی 15 تن کچلو پروسس کوی او لسلن نور په سړو خونو کې ساتل کیگی. ځایی مسئولین وای که چرته ده برخت جدی پاملرنه وشی نو کروانگر به ډیره ګټه ترې پورته کړي. د ولایت بامیان کاری مثمر ثمر صورت نگرفته. مرکز پروسس کننده یا تولید کننده چیپسی هم در کدام فابریکه در بامیان وجود نداره تا بالری. منتها تلاش ما ای است که ما بتانیم دهاقین و مالدین بامیان با پروسس کننده هایی که در مراکز شهرهای بزرگ مثل کابل هست اینا را ارتباط بتیم. وقتی که علاقه مندی مردم دیدیم و امون نتیجه که از دیاقین گرفتیم و امو اوتپوت ما به استیلا مؤثریت شدیدیم، از امو خاطر ما کوشش کردیم که در دو فیز، یک فیز ما 192 ذخیره خانه را بر بامیان زیاد کردیم و در فیز دومی ما 150 ذخیره خانه را زیاد کردیم. و توجه دولت و توجه رهبری وزارت سرزی است که ما چطور بتانیم یک پلان 5 ساله تولید تخم کچالو را به سطح آسیا بسازیم. لکه څنګه چې پنځورونو کې وینئ دوی تر ډیره د لارو نشتونه او د بازار له کموالي سره ټکوي او له خصوصي برخې څخه غواړي چې په دې برخه کې د پانګونه وکړي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو اوس هم د کابل په ګډون د هېواد د ځینو سیمو د هوا د حالات وړاندوینه. او د خبرونو په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي او خبري همکارانو څخه په مننه دا و د دې ګړې خبرونه له ملتیا او مننه خوشاله شوم.